او کور کې مو یاد سیستم کړی چې سعودي عرب بس سیستم یې بجلی پرې دا بڑا دا کسې دا ټولې پاتې دي نه زما دي او نسته دي ولله میراث السماوات والارض ازمکه اوسمونه ټول الله ته پاتې دي ازمکه او هر څه د الله دي داسې څه کار وکړه چې اجر د بشې روان اوس دلته د عباس ځایونو کې د مړو د لمبونو د ځایونه چې وګورو څنګه آشنا طریقه کاري د هغوی تا ته ولاړې اسپتال کې یعنې چې اوس یو کس مړ شو او تا اسپتال ته ویو ته چې بهر راوځي پنځه شپږ ګاډي به ولاړې ښایسته ښایسته هلکانې به یو به تا ته وایي موږ به ورسو بل به ته موږ به ورسو موږ به ورسو موږ به ورسو موږ به وکړو موږ به دا وکړو نو په دې تا سره دغه کوي چې ماته او ماته پرېږده ماته پرېږده او ماته پرېږده نو دې به دله په ګاډي کې واچوي بیا به دله ښه ښایسته ولمبې سنت طریقه بیا به دله کفن به تي تو کې مزیدار قیمتي کفن ښایسته کفن او بیا به جومات ته دله راوړي بیا به دله جومات نه مقبرې ته ویسي بیا به د ښښولو پورې تا سره ولاړ ښه د دې هر څه دا سیستم څوک چلوي اس پته نه لګي او د الله بنده د هغې کوي اخر چې ټوله اده کوي داسې کار وکړه دیسی تجارت وکا چا اللہ در اخیرت خیستے کی حدیث کی رائی جی چا یو مسلمان لکفن ورکو اللہ ولد جنت ریخم ورکی دی مسلمان لبا اللہ سو ورکی سمر نعمتون بولا ورکی جی ردا کاری روان کردی دل تراشی دی بازو زینو کی پا روجه کی غیر روجه کی در روجماتی سیستم پلارو کسو کی کسان و درولی اگوی لطن خاور کئی چه خلق بدلاری نراولی رو جماعتی لی سو کی که اس پتے نلگی دا کس خودل تا کسان رو جماعتی لراولی خرچه کئی چه تر ازا بلکه تالم پیسی در کئی چه تر التراش دیسی تجارت دا اللہ سر پکار دے زمانگا خان سے با و ملک سے با و پلانے سے با و لانے سے پا جیدادو رو بورن کھتے وی دا جیداد نرے دا دا داشی بتا دو در طول در پلانی خان سیب دی او در غر در هر سو در پلانی ملک سیب دی زی بیسو کم ملک سیب دی در زن سر جیب کی دی او خان سیب او کتا در نیم تیل اغس در زن سر کی دی زی بیسو کم قصد دو کا چی در اللہ سر سی تجارت دی در قصد دو کا دیر در خبری زمان زمکر زمان کور در زمان در اللہ تعالیٰ دا تپوس ہو لکی چی کور دیسو کبری جوڑ کرا تلیس کبری ہو کشل کبری دا تپوس ہوتا ہے نکی دو چھتا کور دیو کبری ہو جنگڑ کی اسے گا یو کوٹ کی اسے گا دا اللہ سر دی معاملات سنگ دی دی خبری لراش دا بنیادی مسئلہ یو تجارت روان کی دا اللہ سر او دیسی تجارت خوفیہ تجارت چیز پتے نلگی سو کی کہ اللہ تا پتے او دا اللہ نمد بیتا تا پتے دیسی یو کار روان که یو کوئے یو الار یو جماعت یو مدرسه دا کندو دا اعتمالان و کفالت دا غریبانان و تپوس دا اللہ پلار کی خرچه سوکچی دین ازدکی دا غد پار سہولیات پیدا کول سوکچی دین خی خلکو تا دا غد پار سہولیات جوڑول دا قسم تجارتون دا اللہ سر ہوکے او دا کمی مقابلی چی دی پختنو شروع کردی دی کورونو که دی گاڑو که دی موبایلو که اگر ایس فائده منی نیچی چیل اللہ با دین کی نی کنه ایسو بنی چی بلکه دی دلائسه خود آقا خپل جون گڑوڑ شوی ما سر ورزی او کس ملاو شو دی پیجن گلو التا ملک کیز پیجن مالا قیمنگ تنیش دی نو بس ما سر ملاو شو دی دا خنده شینده و بس یارا وی بسا کارشو کرده ویشو داویشو داویشو مسی چلوشو کورم جوڑ کو نو ما کور بسا وی بلم جوڑ کو نو بی تصویران روالو ولنو چی کمی نخری پایگی کلی یارا ما دی غریب سڑه ایتا ناغا ما تا دیست عجیب کجی ما دو مغتا بنگلو درو ولی اتا ما تو تا غریب سڑه وی غریب سنگ ابای غریب پا دی چی شل پیزیش کال دی دی بنگلی جوڑو در پار دلت تیر کلا پہ یو کمرہ کی پتری چی کٹ با دی سہالی اور سادر با دی سہالی جا با دی انزلے یو کنے با دی انزلے تا بگلے جوڑکڑا ستو رہ دی ہوا ہے سیدی اکڑو بخپلے ایتیم فائدہ وانا غاستا سبال با مرشی پا سندق کی بے چولے ہوئی بسیو
هر سلام ختم شي دا مال مي دا الله پلار کې ولګو دومره کور جوړ کې چې گزاره به رواني بس چې ته به د نور نه د سیلې نه د باران نه او د جمی نه او د یخنۍ نه او د واورې نه پناهي بس ته پورا ده نور چې سره سي دي ویلګو د الله پلار کې به ګوره ته به څوک نه لګي کته دا وی چې بچی به را سره ولګي نه لګي زما خواته دا مسله راغلی و تاسو ته ما درس کې بیان کړی مو زما خواته دا مسله راغلی وه یو کس ماته وی چې زما وروڼې دي که ته پوه کې او ته ورته ټیلیفون وکړې هلته ملک کې دي نو ستا دا خبره بیا سر وکړي نو ما مسله څه ده وایي مسله دا ده چې زموږ پلار چې کله مړ شو نو هغه زموږ کوم چې دا ګډ جیداد و هغوی وروسته موږ ته میلاو شو کوم چې دا ګډ جیداد و په هغې کې موږ هغه له یو ځای د قبر ورکړو اوس هغه جیداد تقسیم شو میراث تقسیم شو نو د کومو وروڼو په حصه کې چې دغه ځای رسېدلی چې کې د پلار دا قبر دی هغه وایي چې دی دې ځینه وباسي نو زما سره وایي په دې بس روان دی چې د الله بندګانو دا خو ډېر لوی ظلم دی که دې او بځې تاسو پیسې زموږ نه غواړئ موږ به پیسې درکړو خو هغه وایي چې نه پیسې هم نه لرو ځکه چې دلته ټوله ځمکه دې یو قبر د لاسه ګډوډه ده دی دې ځینه لرې کول غواړي نه خلک وایي که نه وایي د خپو نه مې ځمکه وتښتېد او په دغې قبر کې چې پروت و په هغه مې دا زړه سم وسوځېد که چېرته د دا جیداد د الله په دین لګولی وی که نه اوس به مازې کېدی شي هغه غریب په دې ارمان تللی چې بچی به راپسې بچی به راپسې څه نه څه وکړي په دې سوچونو کې مه پرېوځه ګورئ هه کېدی شي زه دا نه یم چې نه یعنې شتي خو لکه ته پوره یقین نشي کولی پیسې ډېر خطرناک شی دی چې را مخامخ شي که نه نو ګډوډ خلک ګوره ګډوډ کوي ذکر شیخ ابن عثیمین رحم الله نے چاہتا پوسو کو وی شیخ صرف زا دا تا پوس کول غوارم چی دا مال لگول دا اللہ پا دین کیو دا صدقی ور کول دا دا مرگ نمخ کی غور دی که دا مرگ نبات این مرگ نبات کز بچو تا وسیعتو کم چی دا کارو کی ناغول علی ناشنا جواب برکو وی تا چی دا شپی روانی پا تک تور تیارکی او ډیوی ته ضرورت شي نو دا ډیوه ته ځان سره راغستې مخکې دې نیولي که شاته هغه وایي مخې ته مې نیولي ځکه چې تیاره مخې ته ده شاته زه څه کوم که تیاره ده وکار څه نو وي تک شان ته چې کوم قبر له روان وي هلته تیاره ده د مخکې نه رڼا وویږه ته قبر له ځي تیاره ده وروسته خلکو ته ما پسې به رڼا راولېږي دا څنګه ته د دې سوچ کې پروت نو خبره مې دې پوری کوله خبره مې څه پورې راغسته د الله سره تجارت د الله سره تجارت وکړه معمولي تجارت وکړه ګوره الله د بنده د عمل ډېر قدر کوي نږدې یو درس کې ما دا خبره ذکر کړې الله د بنده د عمل ډېر قدر کوي ما هغه حدیث بیان کړو بای بس دا خبره شو چې یو سړی مسلمان له کفن ورکړي استاد په کلي کې چې کوم غریبانان دي او دنیا به ادامه ته مووایي چې نشته غریبانان دنیا